Number 1. Soldier. Soldier. Askar. Plumber. Plumber. نل جوړونکی یا پایپ جوړونکی څوک چې پایپونه جوړوي. bellhop. bellhop. پنډي یا د هوټل خدمتګار. president. president. ولسمشر د ټول هیواد مشر. cobbler. cobbler. موچی یا د بوټونو جوړونکی. shoemaker. shoemaker. بوټانو جوړونکی یا موچی. teacher. teacher. استاد یا ښوونکی. tailor. tailor. خیاط. خیاط چیرته ده؟ where is the tailor? where is the tailor? officer. officer. افسر یا مشر. احمد زموږ افسر ده یا مشر ده. Ahmad is our officer. Ahmad is our officer. Driver. driver. موټروان یا موټر چلونکی. driver. علي یو ښه موټروان ده یا موټر چلونکی دی. Ali is a good driver. Ali is a good driver. Mechanic. mechanic. مستری. زه دلته مستری څنګه پیدا کولی شم؟ How can I find a mechanic? How can I find a mechanic? baker. baker. نای. څوک چې کیکان پخوي یا ډوډۍ پخوي دې ته بیکر وای. بیکر. د نای یا د نانوای نوم څه ده؟ What is the name of baker? What is the name of baker? What is the name of baker? Imam. امام. امام. مولا یا د کلی یا د مسجد امام. د جماعت امام یا د مسجد امام یا مولا. We are waiting for imam. موږ امام یا ملا ته انتظار کوو. We are waiting for imam. We are waiting for imam. leader. leader. مشر یا احمد ده یو مشر ده. احمد is a leader. احمد مشر ده. pilot. pilot. پیلوت یا طیارې چلونکی. زه غواړم چې په آینده کې یو پیلوټ جوړ شم. I want to become a pilot in the future. I want to become a pilot in the future. Engineer. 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 هغه یو ښه انجینر نه دی. He is not a good engineer. He is not a good engineer. Commander. Commander. قماندان یا ډلګۍ مشر. قماندان یا کمانډر چې ده را روان دی. The commander is coming.
The commander is coming. Doctor. Doctor. Doctor ته وایي. علي زموږ په کلي کې یو ښه ډاکټر دی. Ali is a good doctor in our village. Ali is a good doctor in our village. Nurse. Nurse. نرسه. څوک چې د ډاکټر سره مرسته کوي هغې ته نرسه وایي. نرس. نرسه یا نرس. عایشه په هغه هسپتال کې یا شفاخانه کې یوه نرسه ده. عایشه is a nurse in that hospital. عایشه is a nurse in that hospital. waiter. waiter خدمتګار. د خدمتګار چیرته دی؟ where is the waiter? Where is the waiter? Security guard. Security guard. ساتونکی. هغه زیات ساتونکي لري. He has a lot of security guards. He has a lot of security guards. Painter. Painter رګمال. زه یو رګمال ته یا رنګ کوونکي ته ضرورت لرم. I need a painter. I need a painter. Shopkeeper. Shopkeeper دکاندار. څوک چې دکان کوي دکان کې ناست وي. shopkeeper. زه دا دکاندار پیژنم. I know this shopkeeper. I know this shopkeeper. دا انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې اوس مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ د انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ. تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سبا زموږ هر نوی کلاس چې موږ روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching. Goodbye.